من اول السلام عليكم ز جمال تاج ما دور مرجي هنا ما تصر والدك دیوا چې زما په هغه لیجنډي کم چې زمونږ مختلف شوبهای زندگی کې نمایا مقامونه حاصل کړی دي کاغه ایکټر دا ډایریکټر دا پروډوسر دا شاعر دا ادیب دا ډاکټر دا سپورت مین دا استاد دا کاغه هر یو شوبې سره تعلق لري زما دا هغه پجوت باندې یو پروگرام خامخا کوم هغه ګل زما د خاورې ده او زه نن چې دا کوم پروګرام کوم ګل زما د خاورې ګل زما د خاورې زما د پښتو یو لیجنډ سنګر بچه د نجات کوم چې په 1949 کې ریډي پاکستان ته راغله او هغه د ډومبې یو سانګ ووي 1952 کې زه پنا ولاړه یمه هلکه بله یمه نړوه لیدې مې نه دا بادشاه زرینجان د فات د مردان مردان پار ہوتی کلپانے کی ددے پیدائش ہو وہ خدا پلارے دا مچیو اور مور سے دوا بادشاہ زرینجان سلو پند خیندی وے ادری رونو ددے نور خیندو کی دل برجان بلیلئی کمرو جان صبح جان کم بچو والی سوات گانا کولا اور وسرا وسرا گوہر جان اور وسرا دے ددے یو بلا اور بیگم جان ہم وا بادشاہ زرینجان بیٹھے کپوری تعلیم کرے ہو او تعلیم تعلیم سره سره په څلورو پنځو زبانو کې هغې ګانه هم ویلی شوه خو د بده مرغه زموږ په ملک کې کله چې انسان ځواني تیره شي نو بیا د دغه فنکارانو څوک تپوس نه کوي خدای بخلي بادشاہ زرینجان د دې نه نور علاوه ډېر ښې ښې ګانې هم ویلي وي میړو لزمه وسره خو د دې چې اصل پیشان شو نو زه پناه ولاړی ما هلکه بله یمه نړوه لیدې مې نه شي نو راځئ چې زه نن تاسو سره دا وړوکې غوندې مختصر تعارف ما وکړو د بادشاہ زرینجان او د هغې په آواز کې هم دغه ګانه زه تاسو سره شریکه کړم تاسې وګورئ چې زمونږ دې خلکو او هغې ته د دې فن اعتراف فن کې په اوسې کارکردګي او د فن په خدمت په وجه سره حکومت پاکستان پرائیڈ آف پرفارمنس هم ورکړیو بادشاہ زرینجان اوس کا اللہ پاک دیو بن خدا غی آواز او دغی پاک یادو نم سرا دا نورادی کتا سرا ز دبا چا زری جات دغه گانا شریکا کم او لگ یادو نه در سر کم دا نن زما دن د پروگرام ګل زما دا خاوري اغا لیجنډری سنگر ابا چا زری جات نڑوا
حلقا بلے مانا ما جبا محلت دلوئی